او شروع کی تیمم ووا او المنذ ادا کی جائز او روا خود ابو د پیدا کول په امید باید المنذ ومکرو وخت و نذن دولسی دولسه مساله که ابو وی مگر سړی پر دې بیرې دی کزه او د تازه کوم موټر یا ریل گاډی راڅخه ځي او زه پاتېږم یا هلته د چینې سره مار یا بل څیرونکی حیوان موجود وو تیمم روا دی دیارلسمه مسله که یو چا د خپل سفر په سامان کې د اوداسه دپاره اوبه درلودې خو هغه یې هیرې وې تیمم یې ووهه او لمونځ یې ادا کړي وروسته یې اوبه ورپه یاد شوې د لمانځه او اوداسه راګرځول نه دي پر واجب څوارلسمه مسله په هر هغه شي سره چې اوداس ماتیږي تیمم هم په ماتیږي اضافه پر هغو قدرت پر اوبو هم تیمم ماتوي یا یې اوبه پیدا کړې یا د مریضۍ څخه جوړ شو اوس د اودس تازه کولو یا د غسل کولو قدرت یې پیدا کړي نو یې تیمم مات که یو چا تیمم ووهه او بیا پر لارې رهي وو او بیا و اوبو ته دونه ورنږدې شو چې تر یوه شرعي کیلومتر مسافه لږ وه د دغه اوسه څخه یې لا تیمم مات دی پنځلسمه مسئله که یو چا د اوبو د نیستوالي په خاطر تیمم ووهه او بیا په داسې مریضي سره مریض شو چې د اوبو استعمال ضرر ورساوه او بیا اوبه پیدا کړې هغه اول تیمم یې باطل دی باید د مریضۍ په خاطر بل تیمم ووهي ځکه اول تیمم یې د اوبو د نیستوالي په خاطر و اوس یې اوبه پیدا کړې هغه تیمم مات شو اوس دې د مریضۍ په خاطر بل تیمم ووهي شپاړسمه مسئله که یو چا و غسل ته ضرورت درلودی غسل یې وکړي خو د بدن څخه یې یوه حصه وچه پاته سوه او اوبه تمامې سوې باید تیمم ووهي او هر وخت چې اوبه پیدا کړي هغه وچ پاته سوی ځای دې پرېمینځي اوولسمه مسئله که د یو چا بدن یا کالی مردار و او دغه سړي و اوداسه ته هم ضرورت درلودی خو اوبه دونه نه لري چې دواړه کاره په وکړي نو بدن یا لباس دې پرېمینځي او د اوداسه پر ځای دې تیمم ووهي محترم ورونو اوس به د موضوع د مسح احکام درته بیان کم اوله مسئله که یو څوک اوداس تازه کړي او بیا موزې یا داسې جرابې چې ټوله چرمي وي یا د چرم تلی ورلوېدلی وي په پښه کې نو دغه سړی که د بل وار دپاره اوداس تازه کول غواړي ده ته دا روا ده چې پر دغه موضوع یا هغه چرمي جرابو مسح وکړي دوهمه مسئله که موزه دونه کوچنۍ یا لنډه وه چې بجلکه نه پټولې مسح نه ده پروا دغه رنګه که یو چا د بیا اودسۍ په حالت کې موزې په پښه کړې او بیا یې غوښته چې اودس تازه کړي پر موضوع یې مسح نه ده روا بلکې موزې به کاږي او پښې به مینځي دریمه مسئله د مسافر دپاره پر موضوع د مسح کولو مده درې شواروزه ده او د مقیم دپاره یو شواروز ده خو دغه مده د هغه وخت څخه شروع کیږي چې سړی بیا اودس سي یعنی یوه سړی کامل اودس تازه کړي پښې یې پرېولې موزې یې په پښه کړې بیا چې هر وخت یې اودس مات شو د موضوع د مسح مده د هغه وخت څخه شروع کیږي مثلا یو سړی مسافر و مازیګر یې اودس تازه کړي او بیا یې موزې په پښه کړې د ماخوستن د لمانځه پر وخت بیا اودس سو نو اوس ده ته د ماخوستن د لمانځه څخه تر درو شواروزو پورې د مسح کول روا دي او د مقیم دپاره پر دغه ترتیب یو شواروز مسح روا ده څلورمه مسئله که پر یو چا غسل لازم سو نو پر موضوع مسح کول نه دي ورته روا باید موزې وکاږي او غسل وکړي پنځمه مسئله د موضوع په مسح کې د موضوع لوړ طرف مسح کیږي نه د موضوع تلی شپږمه مسئله د موضوع مسح په داسې ډول سره کیږي چې د لاس ګوتې به په اوبو سره لندیږي او پر موزه سر بیره بیا د پښو د ګوتو د سرو څخه د لوړې وخواته کش کړي د لاس ورغوی به پر موزه نه ایږدي اوومه مسئله د موضوع پر تلی یا بغلو یا د موضوع پر شا مسح نه ده روا او که یو چا د موضوع پر مخ په اوږدو نه بلکې په بره مسح وکړه مسح یې صحیح ده خو د سنت طریقې څخه مخالفه ده اتمه مسئله د درو ګوتو پر اندازه
پر هر موزه مسح کول فرض دی که د مسح اندازه تر دغه لجوه مسح نصح کیږي. نهمه مسئله پر هر په هر هغه شی سره چې اودس ماتیږي د موضوع مسح هم په ماتیږي، خو پر هغو سربیره د یوې یا دواړو موضوع په ختلو سره او د مسح د مودې په پوره کیدلو سره مسح ماتیږي. لسمه مسئله که د یو چا د مسح وخت پوره سو او اودس یې درلودی موزی دی وکاږي، فقط پښې دي پریمینځي، د ټوله اوداسه تازه کول نه دي پر لازم. یو لسمه مسئله که یو چا پر موضوع مسح وکړه او بیا یې یوه پښه په اوبو کې داسې ولویده چې موزې ته یې اوبه ورغلې او په دغه اوبو سره یې ټوله پښه یا تر نیمایي زیاته لنده سوه، مسح یې باطله ده، باید دواړې موزې وکاږي او دواړې پښې پریږدي. دولسمه مسئله که موزه دونه سری وه چې د تګ په وخت کې د پښو د درو کوچنیو ګوتو پر اندازه سره خلاصېدل، پر هغو موضوع مسح نه دروه، او که تر دغه کم سری وه بیا نو مسح پروا ده. دیارلسمه مسئله که د یوې موزې کوک یا ټکان خلاص سوي وه یا سپخېدلې وه خو پښه نه تر معلومېدل، مسح پروا ده. او که د تګ په وخت کې د پښې د درو کوچنیو ګوتو پر اندازه پښه پکښې معلومېدل خو بې له تګه پښه نه معلومېدل، بیا هم مسح نه ده پروا. څوارلسمه مسئله که په یوه موزه کې څو ځایه لږ څیرې وه، اوس نو وګوره که دغه څیرې ځایونه سره یو ځای کې د درو کوچنیو ګوتو پر اندازه کېده، مسح نه ده پروا. او که تر دغه کم وه بیا نو مسح پروا ده، خو د دوو موضوع څیرې ځایونه نه سره یو ځای کېږي. پنځلسمه مسئله که یو مقیم سړی چې پر موضوع یې مسح کړی وي د مخه تر دې چې یو شواروز یې پوره سي مسافر سو، درې شواروزه دې مسح کوي، او که د وخت تر پوره کېدو وروسته مسافر سو موزې دې وکاږي او دواړې پښې دې پریمینځي، بیا نو درې شواروزه وده ته اجازه ده د مسح. شپاړسمه مسئله که مسافر سړی چې موزې یې په پښه دي د مخه تر دې چې یو شواروز یې پوره سي مقیم سو، نو کم وخت چې یو شواروز یې پوره سو موزې دې وکاږي. اوولسمه مسئله پر جرابو مسح نه دروه، خو هغه وخت بیا پروا ده چې ډېرې پونډې وي تر داسې اندازې چې لوند لاس پر تېر کړې اوبه یې و هغه بل طرف ته نه وځي او ډېر تک پکښې کېدلای سي، او د دغه پونډوالي په خاطر چې د پښو څخه یې وکاږي جیګې درېږي، او یا د چرم څخه جوړې سوي وي یا د چرم تلی ورلوېدلی وي. پر دغه قسم جرابو مسح روا ده، پر دغه نورو نازکو جرابو قطعا مسح نه ده روا. اتلسمه مسئله پر لنګوټه، خولۍ، رویبند او د سکلو مسح نه ده روا. نولسمه مسئله که د یو چا یوه پښه ټوله یا د پښې ډېره حصه د موزې څخه راووتل، د دواړو پښو مسح یې ماتیږي، دواړې پښې به د موزې څخه راباسي او مینځي به، ځکه مسح او پریولل نسي سره یو ځای کېدلی چې پر یوه پښه مسح او بله پښه دې پریولل وي. محترمو وروڼو، اوس به هغه شیان یا کارونه درته بیان کړم چې د هغو په واسطه پر یو چا غسل لازم او فرض کېږي. څلور شیان د غسل فرضونکي دي. اول، د هغه منیو راوتل چې خوند او غورځېدل ورسره وي. دوهم، د نر تناسلي عضوه په مقابل عضوه ننوتل. دریم، د حیض د مودې تیرېدل او د وینې درېدل. څلورم، د نفاس د وینې درېدل. اوله مسئله که یو څوک د خوب څخه راویښ سو پر لباس یا بدن یې منی ولیدل، غسل پر لازم دی، دا فرق نه لري چې د احتلام خوب یې په یاد دی یا نه دی. وروڼو، یوه د یادونې وړ خبره، هغه اوبه چې د نر یا ښځې د تناسلي عضوې څخه راوځي بې له بولو پر درې قسمه دي. اول، مزه. دوهم، ودي. دریم، منی. مزه هغه اوبه دي چې د ښځې سره د شوخۍ او دستبازیو په وخت کې راوځي او طرفین د جماعو په فکر کې کیږي، د دغو اوبو د راوتلو په واسطه غسل نه لازمیږي، البته اودس په ماتیږي. او ودي بیا هغه اوبه دي چې پس له بولو څخه خړې ګاټه اوبه د اعصابو د سستۍ او کمزوري په خاطر د انسان څخه راوځي،
چې د دغه اوبو حکم هم داسې دی لکه د مزو